تحریمات اللہ چه مخلوق پا ځان باندې حرام کړي اللہ و تا حرام نی ویلی او دے و تا حرام وئی اللہ کا زمان پا ملک دا ډیر دی دا نئے پر از باندے دا شروع پر از باندے کار وئی مکو دا سپیری دی پا دیر از کار نکیگی پا دیر از باندے وئی میخ اخکر نلود دائی نو جیسا کار پسی دی نو دا نئے پر از باندے سے شنبی او چار شنبی پر از نکی زکادارا دی وئی سپیری دی پزانے پزور حرامی کڑی حلالے دارنگی شنا شین سادر وئی مجوڑو شنا کپڑا وئی بمنگا نزی او دا پزانے حراما کڑی دا زمنگی او مارگرے او شین سادر جوڑ کڑے ہو نو چه کور تراغے نو مورے پا جڑا شوا او بچی ادا دی سکڑی اگوی اولی وی پلار دی شین سادر جوڑ کڑے ہو نو آگا مڑ شو دا پا منگا نزی نو آگا سادر کون کا کٹ کے خدا پسمکا وطا کینا سا پا جڑا شو جڑای شروع کړه دروغو مورې بچے ولې وې دې سادر ته جاړ ممړ مې نه کی هغه بچے دا خو کپڑا دا خو مړول نه کایو دې ته چې پلار را لمړ کړو دای په ځان آرام کړیو چې شین سادر بنا چې دا آرام دی دارنګي چرګي با بانګوي نو هغه به مستای نه بانګ ویلو نو دای وی کور کې مسات داس پیرا دا مولا لا ورکا نو آبا دای نه ساتلا داس پیرا دا کدا دې کور کې وساتلا نو کور به سپیر شي حلال په ځان باندې حرام کړیو دارنګي چې سکار پسې دي نو پلاره کې کسبه مخلا درغړم بیا یا یو بدخویا سړې مخلا درغه نو کار دې نه کی نو اکتر با کار پسی دشپی وطل اسوک مخیل آران دیشی او یو کلی یو سڑی مقدمه وا نو دشمن راگے نو آگو ورطا پا کسا کے سپی ہوتا نو دے چه تاریخ راتن چه وراود نو سپی ویلی دے نو بیا بکورتا لار سپی با مخ نظما نو بیا خواهیم چنگور تا غصشی وی سپی رینن ستا پا مخ را پاسی دلی ما تائی پا مخصل را پاسی دلی دا سپیری دی ادا سپیری دی او دا د ځان نه جوړ کړیو حلال په ځان حرام کړیو او صرف دا نه په پیدائش کې په مرګ کې په خادای کې یو شی نو چې وړو کې با پیدا کېدو نو اول به مور ورلا پکاټ کې نه سملولا چې وړو کې با پیدا کېدو وی به د خری لام سیوا تا خور کوي نو د خری لام سیوه راړ نو هغه به وته خورګزه د خپل ملک رسمونه واما تاسو هغه بلا نور شانی نو هغه به وته خور کا او خزا به پسم لولا دا دې وجنا پتولای به داګم لاس حرام غنلا نو د خری په لامسی به سم لولا چې د خری بچي څنګه پیدا کی چې د دې پیدائشي راوم کوچه پیدا شه دا یې سبب بیانو نو د خری په لامسی باندې وسم لولا پتولای سم لول حرام ګڼلیو دارنګ چې وړو کې وا پیدا شو نو هغه به ونه مونږه کې خدل یو نوم به نه کې خود یو حرام ګڼو ونه مونږه به والله کې خدل چې ګالا په یو نوم د برګ په سلا کړی نو دلا به مونږه نوم بدل کړی نو بیا به فرشتي ته نه معلوم نو نمونه به والله و کې خدل غوږ به ولا سوریک روح غوږ حرام ګڼو نو غوږ به ولا سوریک د عادی لپاره چې دا او پای دارنګي په پیسې به خرج کو خپل زیه وو ای به دا په پیسې ما پتا خرج کو اوس مشران نه تاسو کا فلانه وای په پیسې خرج کړو فلانه زګوي زما زیه نه پای نو ببل به په پیسې خرج کو چگینی دا ما پا دا خرس کرے دا زمانے دا دے وای سرے دوکا کولا او اخپل زیے پزان اگے حرام گنو دارنگی چے وڑو کے با پیدا شو نو ملاوے راوستا اگبو اللہ بانگے وی قامت وی نویرو ڈاک بے و ترا بارکو پخپلے بانگ ویل اقامت ویل داغ پا وقت کے حرام گنل دارنگی
چې د سنت وخت راغی نور بل رسمونه خو چې سنت وخت راغی نو وړو کې با ظلمه کېدا او سنتول باندې ولې دغه سي سنت حرام ګڼو سنت کې سکول غواړي نو سکول بداو چې وځ به راته دنا اوالک با ظلمه شاولوي بشو هغه با سنت باندې دغه سي په پاتې شو بیا به سنتول نه شو اپای کې هغه رسمونه او رواجونه چې د کوی دنه واخ براغه نو الک لا به کوی دن کولا نو جنای به خواږه کړه نو یې به راځي نرخ پار تا نو لاړبل جنای کرا مولای سے بیزان سره بوتله و دیو نکاح تړي نو هغه به خزو میاس کې ناسو هغه به نکاح تړو نو بیا به د ګړې شربت راړو او د ګړې حلوا دا دې لپاره چې موږ خواږه شو تریو شه به نه خوړ سار خبر شو نو د ګړې شربت به راړو نو یخ جمع باو او پای کې به د ګړې شربت راوړو یو ګلاس با یو اس کا یو ګلاس با بل اس کا یو ګلاس به مولا لا ورکو نو چې مولا با د ګړې ګلاس اس کو په یخ جمع کې نو بیا به سار مستو درین د ټوکا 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 ټوکی به کول تریو شه حرام ګڼو حلال وی ورګي کو تریو ورګو نو واخه په چاړې بشي دارنګي بیا با هغه نور رسمونه چې سمنګ ویل نشو د حیا د وجه داسې بی عزتی وا نو الګ به جنایت غوتا چولا جنای با الګ تا غوتا چولا نو چې الګ تا غوتا واچي نو هغه لکی دسرو غوتا به چولې وا دا لکی بیا سړیا الګ په الګ توم خوان گئی پنر تومه په کلاکوالی خوان گئی چې ګوته چولی جوړاره هغه وساله کی خوان نه کوي بیا دارنګي نسرو ګوتا به چولې وا ناروا حرام او نور چې کمی کاتی وي اخو نور وي بیا چې کله دا واده اخراغه نو الګ به ناوي کو سیرا به وتا چولا نو چې سیرا اندوانو به سیرا چولا د بوته سیرا وا چولا نو سیرا به وتا چولې او پاس به سور کړو او بیا به اسکر کرا بوته نو جسکر کرا به بوته نو آلته وی جوړاو ته بدلای نو سکر قربته نه پرتوګه پمنای دواړه وي استل چې ورېګه موږ در باندې مخکې شو نو خو به عزت تک نو چې به عزت به کنه هغه بیا کښ کولې شو او جماعت به بوته نو بیا به پکاټ کې کینو اپیغلی جنکای براله غیر محرمه نو هغه با کټو چاتو دیوا پکې ناستو آی با کټو چاتو کله به برکو کله به کتا کو دا مستی با جوړا وا تا یو رسم نو په دې ملک الګ به بوت جنای کرا نو جام به وتا غړک هغه به اړولې کې خود اره به شاب اول به وتا ګلونا کې خودل مونږ به وتا ګلونا وی والله عالم تاسو ورتا سوي ای به سارشته مازغې نشته خېټه شته کلمی نشته دا څه شی دی نو هغه به دا کوزا دا سي یو شی به وتا وی نو پدی وی آکه نو له جنکای بچا پیروي او جام به وتا غوړ کړه وی به دا بدغه سی اوچته نو هغه چاته اوچتولې شو نو هغه به تلا سلامو او ګوتی به بر را دا کې دی اخندا بوا مستی بوا جمل په دې کلی کې داو نور خو پریدا نو دا شی به شروع اجینا کای به ټیلې غسی به اور یو بازار سنبال کړو اپلیتی با جوړا وا اداي دینی رور دی اب ور سره و شابالا به وتوي شابالا به ور سره دینی رور اکثر به جنای به دینی رور سره لړا دا نور به بي دینو نو را به ځان سره بوتلو ادا کیسه و شروع وی وی هغه څه شه 400 کې پرتوب کې ګرځي دا ګلونه وکي خو دې شو بیا څه شه 400 کې پرتوب کې ګرځي نو هغه باندې هغه پرتوغاخ ټیک دی وی خندا بشوا
چیونی با پکی روان غنطی واقع با بیار چاہتا معلوم دے اللہ پلیتی با جوڑا وا یو پلیتی نو دے ملکی دا دینا علاوہ چه واده باو نو بیا بچی نکاو نو چی جنای بے راوستا نو پا زانگو که بے ورسال قرآن مجیدی خیو چه باختاور شی نو قرآن پسی بے ڈولکی کا گول نو چه قرآن پسی بے ڈولکی کا گول نو طول عمر بدن استای دلاس تباہ و بربادو او قرآن چه بے راوستا جنای ناوی نو اول بے والا قرآن پر لاس کے ورکو قرآن بے والا ورکی دا باختاور شی نو آگے دا نر بچا با قرآن واغس چه ما دا قرآن ہوئی که دا خواقی سر میں گزارا اکڑا نو پدرے مرض با خواقی انگور یو بلد سر نیولے اوپر زول با اکور کے ناوی سشو ناوی مرورا تلی را ناوی با مرورا تلی و اکور بروانو چه بے ناوی راوس تڑون بائے نو پورے بے والا الگ پلاس کے ورکو وڑو کے الگ بے ورک دا دید پارا چڑون بی آئی دیئے ہوشی جنای ورکول آرام گردولی ہو دارنگی بیاوے نکالا ملارا اس کورتا نو ماس خوتن الگ چه چابو آدو نو آگا تا با مرگر ہوئی تا پٹشا نو آگا بے کلا کوئی تا کس کڑے ہو کلا بے تتا خیجولے ہو کلا بے پی گساڑا کے ساتھ درہ چولے ہو ادائی با گردے دل ورپسی الگ سشا و الگ سشا آگا بارو کو او ملا وکور کے ناس تو دخدو میانس کے نو بیا بے نکاح تڑو نو چی نکاح بے تڑو نو دا جنائی سنم دے نو آگئی باتا دا جنائی نمو کو دا جنائی نم بسو خو ست تماشا بوا چے ذکر دا پختانو نمونا خوم دا تماشو کنا سوک شار شام گلو سوک شوتال گلو سم نم پکے نو یو مارگرے ہوئے نکاح تڑو نوی نکاح تڑو نوی ما چه دا جنائی نم راتاو خواهی نو دا جنائی نم آگئی چه استاد جنائی نم سکے خو بس وائی دا فلانی لورو نوی ما تا دا یو لوری دا وینا نوری دی نو ما کما یو با پا نکاح ور کوئی آتی لورو نم خواهی چه دا آگئی نم والم وی چه یرا استاد بس پر دا خو نکاح ہوتا نو ما سنگا نکاح ہوتا ما خیر زبا سوام چه تا دا فلانای دی فلانی لور کڑی را نو آگا بوئی چه ما قبولا کڑی را وہ چه نوم دی نو زبا سوام چه سوکا نوم راتاو خواهی نوم نومی کول آخری که یو سیواگڑ سڑے ہو بیاروی چیارا استاد من اکیگی نا اخام خواهد نوم تا پوس کے نوی ما چه نوم با کوم نا زبا سوام چه تا سوک دی دلا ور کڑی را و زبان چه دا فلانای دی فلانی لور کڑی را نو بوئی چه ما قبولا کڑی را ویدا چه خام خواهد نوم تا پوس که نو وایا نو ایما چه دی سنوم دی ویدا دی نوم دی سوڑا داد دای نکاو نو شرمولو پا خدای یقینو که سڑے پا وینا بدخیاری داد دای نوم نو نچه نکاو دی تاڑا استاد با میانس کے ناس تو نو استاد با وی دادا فلانای دی فلانی لا ورکڑی دا ورکڑی دا نو آگا باوی آو نو اول بے جنائی تاوی چه تا قبول کرے نو جنائی غریبا خو بننے میں راغلے وا جنائی باوا ملمانا باوا نو آگی باغاگ نکو نو دای بائی وایا کنا خو چه غلیش وا یا او خاندل بس آگے دلالت پر رضا کئی نو دای با پی خام آو کو نو آگی با آو کو نا نو دای بھائی وایا نو چا بد لور پا سٹائے والا او چا بد رنبی پا سٹائے والا وایا جنائے دش پہ ٹول اشپا بدا چل جوڑو جنا کائے با چاپے روی الکان با چاپے رو وایا تا قبول کرے نو آگے باغاگ نکو دی خواہ که باغتی آرے دا نو بڑھائی بے خواہ کے ناستا وا نو آگے با پیچھونڈائی والا گولا اے پا کانجر توب دے زڑگے سوڑ کا اس دے راواغ سلم کر کتابونا نو آگے با پیچھونڈائی والا گولا اونا وائی گوارے ما پا درے مرز ویلیو پکیر آگے آگا ساتے ویلیو تاتا ویو اونا وائی نو آگے غریبی کباویو نو آدھے اکلا ککڑا
نو بډای بازار لا خوان دا غستا مولا بازار لا خوان دا غستا ادا نکاح وتړلې شو یو لوی پلیتی بوا دا رسمونه او رواجونه دا ټول حلال په ځان آرام کړیو بیا په مړی کې په واده کې په مړی کې مړې باوشه کټ باول مولاو چتای او په هر څه کې ډومبه مولاو ها چې کوم حق پرستونو هغه ځان ساتلو کټ باغو چتای لامبای به مولا نو مولا به راو تعالی مړې ولامبو نو داغه مړې لامبول بسو اب جدا شرمو هغه تفصیل کوم ځان کراته بدکاری چاغي ور سره سکول نو امړې به ولامبو پاغ نو په هغه ځای کې بیا شامې بالې کړې وي دې ځای ته داغه روح راځي نو دیوی بابا لوي شامې بابا لوي ما سوتان بیا چې کله به بڑے خاخو سپیا کا به ور سره وړا نو هغه بلا کړي وا قبر څنګه به شي ودا ما ته یاد دي زمون پرې کلی کې نو سپیا کې به بالې کړي وي ا به ور سره خو دی وي دا چې ملائک ته نه یریږي چې څه وتاونه وای دارنګي چې به کټ وړو چې لاس قدمه ولاړ نو کټ به ونی و کټ نه دی نو دلته په جیب کې 10 روپے واچولې دا یو رسم په دې ملک نو بیا د مرګ نه بعد رسمونه او چې مړې باوشو مړې با پروتو دی ګونه به باندې او ویرګره به راغلې وي دا زمانه د جاهلیت کې مې اورستوم وي چې مړې باوشو نو هغه براله لکه او سړې مړیږي رسوم جاہلیت کے ذکر کئی نو آغا وصیت کئی خپل لورتا اذا نامتو فرینی بما نالو اذا نامتو فرینی بما نالو وشقی علی الجیب ابنت مابدی کلا چزمڑ شما زما تعریفوناو کا وشقی علی الجیب ابنت مابدی اواد ما بدلوری ما پس گریوان شلوا غم کے بے گریوان شلو مخ بے ٹاکو جڑا بے کولا او تعریفونا آگ بے کول تدا سوے او تدا سوے او تدا سوے بیا با قبر لسار روان شو خزی با راجم شوی رازی ننی ڈنبای رازا قبر لیزو پا اختر کے با قبر لروانو مقبرہ کے بے غوبل جوڑ کڑے ہو اټول با روانو راځي قبرونو لدو دا چا ویلو چې ته په اختر کې روان یا قبر لا اختر د خوشاله او د غم نو غم خو درې ورځې ختم شو او په اختر کې چې کما خزازي نو قاضي ذکر کوي اور شیخ القرآن انتصار کې ذکر کړی دي چې تاسو ته نشو نو هغه ورته وی ايما امراتين كلما قصدت الخروج كانت في لعنة الله هر یو خزا چې هغه د قبر د تلو اراده وکي نو هغه په لعنت د الله کی واذا خرجت تخفى شياطين من كل جانب کله چې دا د کور اوزي د چا پیرانه شیطانان ولا شاوتونه ور کوي شیطانان ته نه چا پیر شي واذا زارت الميتا لانا دارو المیت کلا چې قبر لا لاړ شینو د مړي روح په لعنت وای چې ولانا تړي تسل راتلې نبی علیہ السلام لور د حضرت فاطمه ویلی دروازه کې نبی علیہ السلام ورته چرته تللی وی هغه اخذ امړه هغه کرا په حل ذات دی لا قبرها نبی علیہ السلام و ابتدائی قبر لا چلے وی راگی ورطا حضرت تامن اکڑیو نسنگ بلاڑ شو نبی علیہ السلام ان ذات دی لا قبرها لم تریہی رائحات الجنہ کتدائی قبر لا چلے وی تابد جنت بویوم نولی دلے او خدا چداغی زڑکی قبر لطلولا او اگر لان نشی فلو ثواب حج و عمراتین آگے لاد یو حج دیو عمری ثواب دے نو چه زڑی کیگی او نزی دیو حج دیو عمری ثواب دے دا ثواب آمڑی توبہ خوانا او چه تا قبر لان شم تبسو کے
ہاں پا لارا تیرے گی قبر دے جدا خبر رہا پا اختار کے بدائی روانی پا مقبرہ کے میلہ جوڑا کری ایسے چل لے قبرون لزو دا ناروا دی او حرام دی او بیا آگا بیدات قبر تا گٹک دو رازی وے نو ڈالا با جوڑا کی رازی منگا قبر تا گٹک دو شیطان دیر حرامی دے چیو راسم پہ باندے نو بل شروع کی رازی وے قبر تا گٹک دو نو خلق با راغون کی انن با دفلانی قبر تا گٹا خخو انن با دفلانی قبر تا گٹا خخو دا رسمونه دا کم دانا جوڑ کرل دا ټول رسمونه دی یو رسم نه کشمیری پا بعض ملکونو کے چلا کمی خزے بچے نہ کیگی وہ مولیان راولی او پاگئی ڈوڑائی اخری نو بیا چاگئی لاس ہوئی دی پا کم خانہ کے نو آگا او بوسی او پاگا خزا باندے واڑائی او آگئی اختیار تی کی وہ واڑا ادری گی نو خزا دا آگئی دا خپو دا لاندی تیرے گی داوئی چے بچے ہوشی تو خدا یقینو کا شیطان تے عقل اگستے ہو پا شرمونے ہو شرمولو چے سڑے سوچ کئی دا معاہد کو ذہن دا نمانی چرات سے شروع دی او دا رسمونا صدا قبیلے تاریمات و عبادنا چے پزان حرام کری دی او لازم گردو لی پرے خودل شرم گڑی کول شرم نگڑی او پرے خودل شرم گڑی دا دی خلاف جہاد دا لوی جہادو او دا اللہ دے حضرت شیخ القرآن باندے رحمت نولی دا چا کولے شو دا شر خلاف دا بدعات و خلاف دا رسم و رواج خلاف دا آسان کار نو واتقوا اللہ ویری گئی دا اللہ نا وعلا اللہ فلیتوکل المؤمنون او دا رسمونا کا گورے سناجہ تو طرف دنو فلا پندیو گورا نو اگر دا رسمونا ذکر کری دی دا ربو چدا گئی اگر رسمنا سسو دارنگی بلوغ العرب فی احوال العرب دا رسمنا ذکر کری دی رسوم جاہلیت دا مولانا نجم الدین سے ہاروی اردو کے دے دا ہندوستان عالم دے اگر نکلے دا رسمنا دا گئی دا آگستی دی دا گئی دا وادن اڑائی گانے دا گئی دا کوئی دن اڑائی گانے او دا گئی اگر رسمنا اگر آوالا او دا پختانو رسمنا راوالا ہر یو نا پکار دی چه د خپل قوم رسمونه را جمع کی آغا رسمونه چه د شریعت خلاف دی او بیا د جاہلیت رسمونه یو طرف تا آغاولی کا او یو طرف تا داولی کا او چاپی کا چه گو رئی قوم دا تاسو او دا غی رسمونه دی تاسو غی کے فرق سا دے دے بزر خلاصه لی کی خلاصه خوشتے کانا بستے کانا چیز کم شئی نو دے اگیلا مانا چه دا کم ضرورت دے اگولی کا رسمونا راجمع کا او دا اگے ردولی کا چه دا رسمونا پا دے ملکے او دا دا اندوانو رسمونا دا دا سکانو دا دا یهودو دا نصاراو دا دا زمانی دا جاہلیتو دا ستادیوسو گو رفرقو کا او دا رسمونا دا دے خلاف جہاد دا یو ضروری شے ہو واتقوا اللہ اخلق تباہ پا دے رسمونا شو وی رخ سشید اشتے کور کے او حالت خراب دے او گزارن سلام دی گزارا کی تا رسمونا مکو چکی گی کہ نکی گی او چه رسمونا انو آئی تا بے سوکتیم کیا بیا خزے بڑھائی گانا تا خود دی کتابونا یاد دی او خزے طول رسمونا دا خزو دلا سدی الحمدللہ نن خزے قرآن تا کینا ہستے او درسونا شروع شو او پا دا طریقہ با رسمونا ختمی گی چه غیر قرآن نا خبردار شوئے چه غمی اکم ایو پا کی جڑا شروع کی نو بلا رامن ڈکی ہوئے بس کم بڑے شرمے گئے انہوں نے چھتا جاڑی پا دے غم کی نو آئے ملامت کی نو کاغا سوئی نو دو ادری دا آغا زائن را پاسی بس کا نو بلا پا کی آواز کوئی دا پنجی رائے را غلی دی کیا نا دائی چھتا بندہ جڑا تپری دی دے خواہو شاکلو کے رشتہ دار آئی نو چه چارتا غمی زمان کلی زنانہ سلی نو چه سوک جاڑی ہوئی گلشا دا ناروا دی نو جنگ شی ودا پنجرائے را گا پنجرائے پرے دا ناروا دی نبا کوئی